تاسو چې کوم علاجونه استعمالوئ که نه د مرضونو دپاره نو په دې کې غوره علاج چې دی هغه حجامه ده. یو روایت کې راځي چې او هو من امثل همدغه روایت کې دی وایي چې یا رسول الله وسلم داسې ویلي چې هو من امثل دوائکم ستاسو په دوایانو کې ښه دوایي دا ده. ها حجامه عام طور سره دا فایده منه ده خو زه درته هغه ځایونه ښیم چې د کومو ځایونو نه رسول صلی الله علیه وسلم وینه ویستې ده او دا ځایونه یعنې په حجامه کې ټول نه غوره چې دې نه وینه وویستې شي. هغه کوم ځایونه یو څو ځایونه دي. انس بن مالک رضی الله عنه وایي او دا حدیث امام ابو داود امام ترمذي راوړی دی ان النبي صلی الله علیه وسلم احتجم ثلاثا رسول صلی الله علیه وسلم درې پیرې حجامه کړې وه فی الاخدعین والکاهل فی الاخدعین والکاهل. الاخدعین دا په عربۍ کې د سټ دا ویښ چې رګونه چې پکې تلي دې ځایونو ته وایي دا بلکل د ولي سره نږدې دې ته اخدعین ویلی کېږي. د دې ځای نه رسول صلی الله علیه وسلم وینه ویستې دواړو طرفونو دې ځای نه او دې ځای نه. فایده دې کې دا ده لکه امام ابن القیم او نور علماو پې لیکل کړي دي هغه دا چې د دې ځای نه چې کله وینه وځي نو د دې سره الله ښه کوي هغه بیماریانې چې هغه د سر سره تعلق ساتي د مخ سره د غاښونو بیماري د غوږونو د سترګو د پوزې د مرۍ ځکه چې دا یو مرکزي ځای دی دغه ځای او دې ځای نه چې انسان کله حجامو کې وینه وباسي نو رب العالمین ورله شفا ورکوي د دې مرضونو نه. والکاهل او د کاهل نه وینه ویستې وه کاهل د ولو د منځ ته وایي د ولو دا منځ نه دی د دې ځای نه رسول صلی الله علیه وسلم وینه ویستې ځکه چې دا خاص او مین ځای دی دا دوه ځایونه شو. جابر رضی الله عنه وایي چې ان رسول الله صلی الله علیه وسلم احتجم على ورکه من وثء کان به او دا روایت امام ابو داود راوړی دی وی رسول صلی الله علیه وسلم په خپل ورک باندې حجامه کړې دا ورک دی پتون نه دی برزي ته ویل کېږي یا ټوټی ورته ووایه یا د ټوټې خواوشا د دې ځای نه رسول صلی الله علیه وسلم وینه ویستې ده من وثء کان به. الوثء په عربۍ کې ده د اندامونو یا د خپو لاسونو هغه دړ ته وایي چې داسې د هډوکی پکې مات شوی نه د هډوکي نقصان هسې پې دړي نو رسول صلی الله علیه وسلم د هغې دپاره حجامه کړې ده. یو بل ځای د درې ځایونه شو. څلورم انس بن مالک رضی الله عنه روایت ته امام ابو داود راوړی دی ان رسول الله صلی الله علیه وسلم احتجم وهو محرم رسول صلی الله علیه وسلم د احرام په حالت کې وینه ویستې ده على ظهر القدم د خپې د شانه د خپې شا کومه بره که لاندې بره لاندې خېټه ده د دین رسول صلی الله علیه وسلم وینه ویستې ده ولې من وجع کان به په دې خپه به دړ راتو نو د دې ځای نه رسول صلی الله علیه وسلم وینه ویستې ده. څو ځایونه شو؟ څلور. پنځم ځای چې رسول صلی الله علیه وسلم ته وینه ویستې ده عبدالله بن عباس رضی الله عنهما روایت ته امام بخاري راوړی دی وی احتجم النبي صلی الله علیه وسلم فی رأسه وهو محرم رسول صلی الله علیه وسلم د سر نه وینه ویستې وه او هغه د احرام په حالات کې من وجع کان به په دې سر باندې به یې دړ راتو. د پنځه ځایونه چې دین رسول صلی الله علیه وسلم وینه ویستې او دا لازم نه دی چې ته صرف د دغه پنځه ځایونه وینه ویستی شي بلکې کوم چې ماهري په دې باب کې هغو ته نور هم ځایونه معلوم وي. خو دا دې لپاره مې درته وایي چې تا ته پته وي چې د رسول صلی الله علیه وسلم د حجامې په باره کې چې هغه دې ځایونو نه وینه ویستې او دې کې شک نشته چې د دې ځایونو نه وینه ویسته در ټول نه غوره ده. او دلته به یو فایدې ذکر کړو د حجامې دپاره غوره ورځې کمې یوې دي. بعض روایتونو کې داسې راځي چې د میاشتې د 18 19 او 21
د عربۍ میاشت ویم د هجرۍ انګلیش نه 18 19 21 او ورځې غوره دي د پیر ورځ او د جمعرات ورځ خو دې باره کې د رسول صلی الله علیه وسلم نه څه نه دي ثابت دې باره کې صحیح حدیثونه نشته دومره ده چې په دې باندې د صحابه کرامو عمل شتي لکه انس بن مالک رضی الله عنه یو روایت راځي چې هغه دا خبره کړې ده وي صحابه کرامو به چې کله حجامه کوله نو د میاشتې یا په 18 یا په 19 او یا په 21 نو دا غوره ورځې د حجامې دپاره او دې دا مطلب نه چې نور ورځو کې حجامه هغه نه کېږي خو دا غوره ورځې دي 18 19 او 21 دا غوره ورځې دي او دې سره یعنې ما په خپله څو پیرې کړي دې سره دا بدن دا سپک شي دغه وینه چې سرمن لاندې او هغه جام شوي او ډیره شوي نو د دې سره هغې کې کمی راشي او دا وینه چې کمه شي نو دا بدن د ښه چاق او چوبند شي او ځکه یعنې چې کم سړی طاقتوري او بدن یې ښه دله پکار دی چې وخت په وخت وینه م ورکوي دې مریضانو له خدای خپله اندازې چې دومره وخت کې یو پیر ورکول پکار او دغه شان حجامې دا مطلب چې هره میاشت کوه د دې خپل وختونه هغه ټیم کې به سړي ته پکار دی چې مریض له چې ته وینه ورکړې الله در اجر درکوي او د بدن نه چې دا وینه وځي نوې وینه جوړه شي تازه دا بدن د هغې سره ښه برابر شي او سستی د بدن نه هغه وځي نو په دې کې بخل مه کوئ دا ختمیږي نه یعنې که یو سړی دا وایي چې زه ته یو ډراپ وینه وباسم نو دا خو زما د بدن نه وینه کمه شو یو ډراپ کمه شو نو چې بیا بل یو ډراپ ورکوه بله چې بله کمه شو زما نه څه پاتې شو نه دا وینه چې ته د بدن نه وباسې ورکې په دې کې رب العالمین ستا په بدن کې برکت اچوي په دې سره دا وینه چلیږي او نروبه شي او د دې وینو د چلیدو هغه ګردش چې دی د دې هغه تیز شي نو بدن ورسره ښه برابر شي د الله په توفیق سره دا شان دا حجامه ده چې د سرمن لاندې وینه ده دا د رګونو هم نه ده نو دا وینه ډېره شي دې بدن کې د هغې د لاسه په سر دړ راځي په سر باندې بوج په ملا باندې دړ په خپو دړ په لاس دړ نو دې کې رب العزت چې دی شفا هغه اچولی دی کله یو سړی ما خو حجامه وکړو زه ښه نه شو ما حجامه وکړه زه ښه نه شوم دا خو تقدیر کې به نه لیکلی شوي ته ښه شي تېر شوي پیر موږ دا خبره کړې وه چې کله داسې هم وشي چې سړی دوایي استعمال کړي والله وله شفا ورنه کړي نو دا لازم نه ده چې بس ته به چې په کم نیت ته څه شی وخوړه او ته علاج کوه بس ته به یو پاکه ټیم ښه کېږي او څنګه چې ته غواړې هغه شان به ښه کېږي نه داسې نه ده خو دې باره کې حجامې باره کې هغه دا دي چې دا سنت طریقه ده او د نږدې وخته پورې د علماو به دا خبره بیانوله دا کوم عوام چې داسې د دې دین نه لرې دي او خصوصا د انګریزانو نه متاثر دي هغوی به دا اوس نو داسې علاج شو او داسې خو چې اوس انګریزان ووایي چې دا ډېر ښه علاج دی او خصوصا هغه کسان یې کوي چې هغه په لوبو کې د هغوی برخې دي هغوی دا حجامې کوي هغو ته پته چې دا ډېره فایدهمند دې سره دا بدن ښه کېږي نو اوس هغه کسان هم وایي واوایي دا ډېر فایدهمند دی ولې فایدهمند دی وایي انګریزان وایي چې فایدهمند دی په تندر دی ولګي انګریزان زموږ د انګریزانو سره څه کار دی رسول صلی الله علیه وسلم کړی ده او هغه ویلي چې دا ستاسو په علاجونو کې غوره علاج دی زموږ په ایمان دی او د دې سي عربي ګوره د پخوا نه کوي داسې نوی علاج دی پخوا نه د رسول الله وسلم د راتلو نه مخکې دا علاج په عربو کې به روان او اوس یې پورې کېږي دا ډېر قیمتي او مختصر بیان چې تاسو واورېدلو
دغه شان بیاناتو اوریدلو لپاره زموږ سره اوسئ. السلام علیکم ورحمة